السلام علیکم دا به نوې ورکشاپ چې کوم دی دا به کولاو شوی دا سره دا دی اورنګاباد سره اورنګاباد او پس نوم باندې دی ریپیر رائټ ها ریپیر رائټ ریپیر رائټ ورو ریپیر رائټ آټ ورکشاپ ریپیر رائټ آټ ورکشاپ په نوم باندې او دا به دی سره دا ریپیر رائټ آټو سرویس بھائی زبردست قسم لگا دے جو بیلنس سسٹم ہم دل تک ویل الائنمنٹ الیکٹریشن اور موبلین بدلا ہے سو کا دا بھائی دادی سے رقبل پارٹس تھی اسپیئر پارٹ تھے اور دادا دا پایو دا بیلنس دا پارا دخ کا دا بیلنس مشین دے او دا بھائی نوی طریقے سے دا جیک سسٹم نے کرے گاڑی نے انجن انجن کوزی آ کوزی واو جی ماشاءاللہ ڈیر صفائی سر ماشاءاللہ او نوی قسم مشینری دا انو جدید ترین مشینری دا او بل دا گاڑی کستا سو گاڑی شری مثال پاتی شیدل تنو بیام سے مسئلہ نیش تخو شٹر سسٹم دے پکی کیمرے پکی لگی دلی دی کیمرے سسٹم ہر یو شے پکی شتا دے بار خو کولاو دے دے او دینا بار چھے کم دے سرویس ہم دیرائی چھے سرویس ہوتا سرویس دے دا بھئی دا ہو گو رہے اکن آخر سے دا ہو دا بھئی خو ماہر مکینکان چھے کم دے دا غیب نگرانے کی دا ہو گو رہے دا تاسوی نے دا اگرام لگی دلے دے نو دس بوری دا سلینسر او دا انجن پورا حساب کتاب دے دا دن تکی بلی اوڈیک دے دی باندې دا گاڑی ورک شاپ کم مکینیک کار منیجر سے دای منیجر دی وای دا منیجر سے ته زمونږه دی ورک شاپ منیجر سے ایم جی او دا منیجنګ ډایریکټر او دا کار واش ته بھائی سپیشل او جیک سسٹم هم شته او ساده د ګاډو سیستم د ګاډو وینځلو ساده غټ ګاډي کې راځي نو هغه بدل ته وینځل کیږي او دا د وړو ګاډو لپاره او دا بای کچره مثال ډرایوران راشي ان دا ګور خپل ګاډي دا دی درولې دي مثلا نشته د خپل بای دفتر دی او دا خمه زیدار کولو مین روډ د پاس نو ریسک اس مسله تکلیف مطلب پکې نشته بای ان دا بای ستاسو سہولت لپاره اسانتیا لپاره دا یو زبردست قدم دی غست دی نو بھائی کس کس مستاز سکار ماری نو بھائی رابطہ کولی شی رات لے شی بالکل او انشاءاللہ دا ہر زین تا ست بس تکلیف نہیں مکینکن دی فکر مکینک دا مکینک سیپ چی کم دے شہزاد گلو او دا سرپراز خان دا بھائی کارواش کارواش والا چی کم دا غدے سرویس والا مشر کس تی دا آغا دے مین کس دا دے ان وی دا ویڈیو مخه ته ځان سره شیر کې او ملګرو ته ولېګې او د دې سرویس نه جنو فائدہ واخلې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.